حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ په خپل دور خلافت کې ډیر ش ش کارونه چې دی هغه رائج کړو هغه شروع کړو هغه زورج کړو. اول خبره دا جوړ کړل چې ابو سفیان نامی یو شخص وو هغه تعلیم مطلب قران زده و دی پر دې خبره مقرر کړي ته پر کلو باندې ګرځي چې د کم چا قران دې زده هغه ته قران زده کوي سرایان لمنز به زده کوي لمنز به زده کوي قران به زده کوي او کده چې کم چا قران څنګه څنګه وزده یو ایسا یا یې صورت یا دوا یا پنځه هغه ته سزا ورکول ته څنګه مسلمان چې دا قران دې زده ته څنګه مسلمان چې دا قران دې زده شکر ادا کې سپینزور چې نستا کړی ټول سپینزور به وزر زړه وي یو چا قران دې زده هغه دې هغه الله عمر بنا د په دوی قنوت پر ځای اغه دی دا بیا کالو زب قول ولا باندې منسکي جرجر قول ولا وی لاړ سر کو سوج دی شکر وکړ دا تمہارې فاروق نستا کني یو به نه وي پرېش او دا یو خبر دویم خبره دا وا یو ډیر شایسته ځوان دا تمہارې فاروق په زمانه کې دا شو زوب يم په د مجلسو کې ذکر کوي بیا دا تمہارې فاروق هغه ځوان راو غوښته چې راوي غوښته سره وروخه ته خیر دی خورا کیسه دی جوړه کړی ده زنانې مستا مجلسونه کوي سر ور وخری چې سر ور وخری هغه د بده مرد راغی په شایسته سو تقی امین رحمه الله لیکلی بیا د عمر فاروق د مدینه شپ څخه وخت ځه بل ځای ده لیبه شپه نه تیره دلته به شپه نه تیره استاد لپاره د اجازه نشته ځکه ته حالات خراب یې عجب نه او عجب خبره ده پر پیشینې پابندي ولګول هیڅ پیشین میشن بنه سېسلو دا پوډران موټران دا سرخیانه چې خلګ پر شندانو مخان لګولې دي دا ټول نر چې دی نر هغه د نارینه توپ ژوند تیرې د جړګانو چم بنه کې یاله سچوانه ني چې غوژونه سروي کړي چې بغاړه چې نه غاړه گئی کړي چې غتمې اکشنې چلای په ګوته کړي چې پلاس باندې زنجیر شرم آیا نه لري تنوي صاحب فرمایي چې یو سړی را ولاړ شي د زنانې کالي واغوني په دې د زنانې کې څنو په بنګړی بیا ته څنګه زنانه کیږي ته شرم آیا نه لري ته خو الله نر کړې ته د شوز چمونه څنګه کوي یا نور خدای پاک شي کړې دي ته د نارینه چمونه څنګه کوي د دې دا معنا ده چې الله په ما کې خطا وتلې دی او د دې خو نه دا معنا ده بل معنا کینو نه جوړ او د الله رسول لعنت ویلې دي پر تاسو نارینه او پر تاسو زنانه کوي نر دین نر توپ کوي شزه دي شزه توپ کوي که شزه د خپل چوکاټ وتل نارینه تر خپل چوکاټ نو بیا سره کاټه واټه سو بیا پلار و چاته وای مور و چاته وای سې سلو پر پیشینه پابندی ولا کو شو نه جبه زبردست خبره ده او په خپل ژوند کې حضرت عمر فاروق دا مسافر خانه جوړولې په لارو کې چې څوک مسافر روانو د هلته بشپې کولې مطلب یو سایه یو اوبه یو شپتیر یو ګرمي یو یخ څلور زره خالی مسجدان چې دیغه جوړ څلور زره مسجدان په خپل دورې خلافت نسو په دې کې جامع مسجدانو چې د جمعې منځونه پکې کېدل صحیح سمجھ کې په زکاتو جوړو لو لوی سرمایه‌داران دی وروره ملا صاحب ستنه وکړي مولوی صاحب ته واڅنګ دی زکات په پیسو مسجد جوړیږي کنه جوړیږي امر کوم دغه نه غیرت یو 5000 مرته په کرای کې موږ بس چک ته صحیح دی ما ته راکا زه به طالب ته ورکم هغه به قبض کې بیرته به تا د درګ خپل مسجد په جوړ کړ اوس به ټک جوړ کړی دی کرونو روپیه پر وکړي دا د نامه د پاره دا د شهرت د پاره دا د ریا د پاره دا د شاباش د پاره دا په علاقې کې د نمو نشان د پاره او د الله زې چرالي هغه الله وای وای دا خپل غریبان ته زکات ورکوي هغه د غریبان شې را وخت ما جته په جوړګانو ملایا قران ماشاءالله ډیر دیندار اچ دی ډیر زور وره جامع جوړ کړی دا علمند ولای جامع ډیر زوره وره جامع جوړه ظالم په زکات جوړه کړې ده دروغ زندې الله ته رسول ته صلی الله علیه وسلم العیاذ بالله دو کور کی غریبانو ته عزیزانو ته مسایگانو ته مسلمانانو ته دو کور کی دای ته نامت پر جوړ کړې ده په زکات جوړ کړې دي پښتانه خو ډیر دروغ زنان دي توا کسان جن باسي په خپل تن باسي ورځ ما ته وایست دروغ زنان دي دروغ زنان ژوند دې پر دروغ ولاړ دي دین پر دروغ باندې درول دي او الله دغه تبا کړی هم دی روغ ورځ ته د دې دلې ته د دنیا یو ټک یو پر دې برابر دی نو از ته مری فاروق څلور زر مسجدان جوړ باقي نسوا جامع مسجدان ورسې سولو چې د جمیل منځونه چې دی هغه پکې کېدل دا
څونه غټ کردار دی، څونه غټ خبر ده، عجب خبره ده. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ، حضرت عبد الله بن مسعود فرمای و ازما دی په خدای سره قسم چې د کم سپی سره د حضرت عمر فاروق مینا و، موږ د هغه سپی سره محبت کوو، هغه زموږ ته محبوب دی. سیسو چې کم سپی سره د مینا و، او وسونو دو نمبر سنیا، دو نمبر پښتانه، دو نمبر اسلام یې لا پر دو نمبر درولې دي، چې د دې کې تاوان دي، د دې په چمړه بیا پاسې کده هغه کار د وکړي د اسلام سیسو د دې کې تاوان دي. نو یو ورځ حضرت علی کرم الله وجهه رالی، حضرت شیخ صاحب رحمه الله لیکلی دي چې رالی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لره ماښام، حضرت عمر فاروق خط لیکي چې حضرت علی کرم الله وجهه رالی مجلس شروع دا چراغ مړ کړ بند کړ. پوښتنه ځینې وکړه، حضرت چراغ دې ولې بند کړ؟ توره تیاره دې جوړه کړه، زه رالم تا چراغ بند کړ. هغه ول دا د بیت المال تیل دی، ما د بیت المال کار ورته کوي. نو چې ترا لازم ما استاد ذاتی مجلس دی، نو هغه د بیت المال سره تعلق نه لري، ما چراغ بند کړ چې مال دیني په هغه رونا کې ما ته خبرې نه سره. سبحان الله، الله اکبر، لا اله الا الله. زموږ بچا څه وایي؟ وایي ریاست مدینه، پر ریاست مدینه کې دا خبرې وي. دی په زر کاله دې تور ته رسېدلی لاله ویلې ول، نو دغه د بیت المال تیل دی، نو خل نه راکوي. نو زما استا خپل ذاتي مجلس دی، په هغه کې د بیت المال تیل به نه کووه. څه دروغ زنان یو، الله اکبر، څه به کوو؟ د قیامت په ورځ به څه کوو؟ د مرګ پر حال به څه کوو؟ په قبر کې به څه ورته وایو؟ صحیح سو. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا پابندي ولګوله، ویلې کتابیه ښځه یهودیه او نصرانیه چې کوم ده، عیسایي ښځه چې کوم دي، د دې سره به نکاح نه کوي. که څومره علما فرمایي دا اوس مشرکان شوي دي، اوس نکاح نه در سره جایزه. په هغه وخت کې د اهل کتاب سره مطلب تا ښځه نه سور کولی، د دې ښځه تا غوښتلی سو. نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ یو یهودیه ښځه غوښتې وه، دور تل دا به طلاق یې. هغه ول حضرت حرامه ده، ناجایزه ده. ول نه نه نه، حرامه نه ده، ناجایزه نه ده، طلاق یې به. ول چې حرامه ناجایزه نه ده، په اسلام کې طلاق یې ولې کمه؟ ویلې ول کدار رقم خلقو د یهودو شجه غشت یزمر مسلمانانو زمر د کور شجه بیا چیش کی. دا یو دویمه خبره، دادا هغه شجه پرنګو ځانونه شایسته کړي دي، نو زمر مسلمانان به په هغه پیتنه کې مبتلا شي، بیا به پیتنه جوړی شي. لہذا تاسو به دا شجه نه کوي، جایزه ده و اجازه نه درته کوم، د حکمت خلاف ده. وزمر خلق وای یارم یهودی شجه ګناه لري؟ حضرت عمر فاروق ول ګنا نه لري، نه نه، پیتنه ده پیتنه. بیا به زموږ ځوانان په پیتنو کې مبتلا شي. دا یو خبره پابندي ولګول، یو خبره پر دې پابندي حلاله. دا زموږ ته د عامیانو د حلاله توري بیخي ډېر زده دي، نه خدا نه خواسته یو سړی خپل کور والا ته درې طلاق ورکي. نو د امام صاحب رحمه الله په نیز باندې درې طلاق درې بلل کیږي. سلفیان غیر مقلدین اهل حدیث اغه وی یا د یو طلاق بلل کیږي. صحیح سوزمر دی په دې مابینس کې څه فرق چي دی غستا؟ و چې چا درې طلاق کورواله تور کړی، سلفیان مفتی لر ورسی اغه تا ته فتوا در کوي چې دا درې طلاق یو طلاق شمارل کیږي. خو چون کې د حضرت پیغمبر اسلام په زمانه کې هم دغه خبره و، د ابوبکر صدیق په زمانه کې هم دغه خبره و، حضرت عمر فاروق بیا دا اعلان وکړي چې پاینده کې کچا و شج ته په یو مجلس کې درې طلاق ورکړه، هغه درې بلل کیږي. کی طلاق سم مزاق جوړ کړی دی؟ صحیح سو. امام صاحب رحم الله پر دې خبره دی، سلفیان و غیر مقلدین اهل حدیث چې کوم دي، هغه پر اخ خبره دي، بالکل عیب پریشانی نشته بده کی. چې سړی د امام صاحب پر مذهب هغه بتا کی، د امام صاحب پر مذهب نه دی، هغه د پر اخ خبره ده، د جنگ د جګړې د نشکنځاو خبره نه ده. صحیح سلو. نو یو ورشته ولا یو سړی یو خپل کور ولا طلاق طلاق کړه، درې طلاق ور کړی وو، د دغه سیلی د دې شج بیا د کوم طلاق سو متلقه د دې بیا سیلی و، هغه په خبره سو بیا را ولاړ سوله. یو سرای سره یو په مسجد نبوی په دروازه کې کښې نستی عدالت وسی دی، دغه سره خبره وکړل چې دا سی او شزه د طلاق سوی د کته د رقم واده ور سره وکي، مطلب هغه ټیم ور شوی دا دونه دونه ټیم بیرته به طلاق یې هغه ورته سید چې نکای ور سره وکړل. نو بیا هغه ښځه چې دا واده سوله، هغې د خپل سړي ته ویلې، دا سرایي سړي
چې ما مې لکوه مې طلاقوه که څومره څو خلک درته وایي صحیح سوال ته د قول کړی و چې یاره زه به طلاقوم د الله رسول پر دې لعنت ویلی دی د امام صاحب رحمه الله په نیز باندې مکروه تحریمي دی حرام دی حرام خو بیا هم تقریبا صحیح کېدو ته نږدې خبره ده دا زموږ خلک خو ډېر اوس امام صاحب یې بدنامه کوي دین یې بدنامه کوي دا مذهب یې بدنامه کوي اسره ولاړېږي تا ښځې ته درې طلاقه ورته بیا چې خپل یار خبره یې بیا و یار ته وایي واده ورسره وکړه هغه بل اوس بېرته دا اوس خبره ده دا د انسان ضمیر دا خبره قبلوي ډېره درنه خبره ده سنګینه خبره ده نو دلته یا سړی چې کوم دا واده وکړي د دې دپاره چې مطلب دا ښځه بېرته ور طلاقه ومه شپه و دوې څو بعد حضرت عمر فاروق په دې خبره خبر سراوې غوښتې دا سرایي سړی ول قطعا چې طلاق نه کې قطعا چې طلاق نه کې دا حرام کار دی چې سړی د ښځه په دې غواړي چې څومره به واده درسره کوم بېرته به طلاق ومه خپل خاوند در ولاړې شي صحیح سو پر دې خبره پابندي ولګوله تقي اميني رحمه الله لیکلي دي او فرمایلي دي انو موږ خو دین را باندې بدنامه سو صحابه په موږ بدنامه سو محمد رسول الله لا موږ بدنامه کړی الله عیاذ بالله مذهب امام صاحب رحمه الله موږ بدنامه کړی دي اب سار سړی پیژ خپل کار پیژ ورور د نیټ زمانہ ده بس بټن هو چې کم شی دی په کار هغه شی زده هغه شی ته ځان ورسو خو خیر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی پر دې خبره باندې بیا پابندی چې دا غوړل ده قطعا بداش نه کیږي دا خبره بند ده په ایده کې بداش نه کیږي خیر کارنامې به خډیر کارنامې دي ډیر زور ور ډیر انتیکا او ډیر پر لوړ سطح باندې د دین خدمت چې دی غوړل او پیغمبر سم و فرمایل چې کله حضرت عمر فاروق نه اسلام ور باندې جاړي اسلام او درشتیا او اسلام ور باندې جاړي ځکه موږ ټول دروغ زنانی څه علما بزرگان او دیا مشوره و مشټول پر درواغ باندې ولاړ خیر الله رب العزت هغه جنت نصیب کی چې د الله رب العزت په قدرت کې دی الله دې په کربو نه په عربو په کربو رحمتونه پر دووري سلامتی دې پر دبنې او پر ابو بکر صدیق او پر ټول صحابه کرام پر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې درود سلام الله دې په نقش قدم مست ژوند را نسې الله دې دې جنډې لاين د قیامت ورځ مو راپور دکې الله رب العزت ویل او دې قبول منزور وګرځي الله رب العزت پر دې تور مستمر کرا کی چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد رسول الله.